بسم الله الرحمن الرحيم زم سليمان عبيد تاسو ګورې سليمان عبيد افیشل یوټیوب چینل په نن ویډیو کې به موږ د اپ مبارک خبرې کوو دا یو اپ چې دا غنمګه آنلاین ارننګ کولای شو هغه اپ چې دی هغه یو قسم داسې اپ دی چې په هغه کې موږ مختلف را رسیدې هغه خلکو ته خایو او کله چې په هغه باندې آنلاین سیل راځي نو هغه باندې چې دی هم طبیعت سره پرافیټ او ارننګ ملاویږي دغه اپ نوم دی مرکز اپ نو نن به د مرکز اپ مبارک خبرې کوو او مرکز ایپ کی چې آئی ڈی به څنګه جوړیږي آئی ڈی به څنګه کریئټ کیږي نو نن بزتا اوس تخیما په مرکز ایپ کی چې ده آئی ڈی جوړولو طریقہ یعنی هاو ټو کریئټ اکاؤنٹ ان مرکز ایپ مرکز ایپ چې ده دراسته نه ایپ ته یا چې ده موږ په غټه ستمانی امازون واخلو امازون چې ده دا په غټه ستمانی داسې پلیټ فارم ده چې په دې باندې خلک خپل چیزونه سکه کسانو ته چې ده هغه شو کوي او هغه آن لائن چې ده خلک اخلي په دې طریقہ سره نو مرکز ایپ چې دی دا په پاکستان کې یو داسې ایپ دی چې په دې باندې تاسو آنلاین ارننګ کولی شي ډېر اسانه طریقه ده بس خپل اکاؤنٹ جوړ کړئ ډیټیل ورکړئ او په هغه کې چې دی بیا څه وکړئ کم پلاټ چې تاسو ته مخامخ راځي د یو سټور نه د یو غټ میگا مال نه هغې نه تاسو مختلف پکچر راولئ د هغې چې کوم ډسکرپشن دی هغه به څه ولیکئ فرض کړل ته د هغې پرایز 1000 دی او تاسو به چې دی 200 پرایز ګټل غواړئ نو د هغې پسې چې کوم ټیکس دی 150 ډیلیوري ټیکس دی هغه پسې جمع کړئ او خپل پرایز کې تاسو 200 ګټل غواړئ 300 400 500 څومره هم تاسو په هغې پسې چې دی پلس کول غواړئ نو چې کله تاسو ته په هغې باندې چې دی سره شي یو کسټمر راشي او ستاسو نه چې دی هغه واخلي نو تاسو ته به چې دی باقاعده د هغې پرافیټ ملاویږي د هغې ارننګ چې دی هغه به تاسو ته مرکز ایپ څه کوي هغه به تاسو له درکوي نو راځئ زو سکرین طرف ته او دا یادو چې په مرکز ایپ کې به موږ د آی ډي څنګه جوړو نن چې دی د مکمل طریقه زه تاسو ته ټول ناول به تاسو لاړ شئ پلے سٹور ته او دا پلے سٹور چې دی مرکز ایپ ته به څه کوي دا به ډاؤنلوډ کوي کله چې دا تاسو ډاؤنلوډ کوي نو دا هغې نه پس به دا اوپن کوي چې دا تاسو اوپن کوي نو دا سکرین به تاسو ته مخامخ راشي دا به تاسو نیکسټ کوي دا تقریبا چې سکرین دي دا به تاسو مخکې یا به دا بلو گرین نشان وهي نیکسټ نیکسټ چې دی دا به لاړ شي چې کله دی به تاسو مخکې لاړ شي نو تاسو ته به دلته یو سکرین شو شي یا یو ایرز به چې دی هغه تاسو ته راشي دا ایرز به تاسو کوي دا به سکیپ کوي هغې نه پس به چې دی په دې کې موږ آی ڈی جوړو تاسو ته مرکز ایپ دلته چې آج کل اکاؤنٹ باندې کلک کوي نو یا سائن ان باندې کلک کولی تاسو ته به یو موبایل نمبر چې دی راشي تاسو ته موبایل نمبر به خپل ورکوي کوم چې تاسو په موبایل کې صحیح سیم پروت دي هغې ته به یو او ټی پی یعنی ویریفیکیشن کوډ لاړ شي دغه ویریفیکیشن کوډ چې کله تاسو ته راشي هغه به دلته تاسو کوي او به ویریفای کوي یعنی دلته به انټر کوي دا اکثر چې دی آٹو پال راځي چې کله نیټ 30 وینو زر راځي دا زما سره کوډ راغی دلته ډایرکټ الاو آپشن هم راځي دا به تاسو الاو کوي او سبمیټ به کوي د هغې نه بس به تاسو خپل میل یعنی جنډر چې دی هغه به چوز کوي سلیکټ به کوي نو دلته ما میل سلیکټ کو یا به هغې پسې لاندې دی چیرې چوز ایج ګروپ یعنی تاسو به خپل عمر ایج سلیکټ کوي چیرې تاسو عمر څومره دی 13 نه 18 پورې دی 19 نه دی پورې دی که نه زیات دی به تاسو سلیکټ کوي خپل ایج مطابق بیا به چې دی لږ ویټ وکړي ویریفیکیشن به وشي ستاسو اکاؤنٹ به په ډېر په اسانه سره جوړ شي په دې کې بیا تاسو چې دی د دې نه علاوه نوٹ سیټنګ هم کولی شئ کله چې اکاؤنٹ کې زه په مائی پرافیٹ باندې کلک کولم نو مائی پرافیٹ کې ما سره دلته څه ارننګ یا پینډنګ چې دی دا څه نشته ځکه چې ما په دې کې ارننګ مطلب دارې نه دی کړی هغې نه پس بزنس ډیټیل یعنی بزنس ډیټیل کې تاسو دلته خپل موبایل نمبر بزنس سٹور نیم وغیرہ ایڈریس چې دی دا څه کوئ ورکولی شئ کوم چې تاسو د سٹور نیم غواړئ نو هغه تاسو بزنس نیم یعنی تاسو په سنمانه بزنس کول غواړئ دغه لا تاسو خپل بزنس نه یو نوم ورکولی شئ فرض کما عابد چاپ ورکو شارټ کټ سره زه تاسو ته لنډ خیم نو دغه شان موبایل نمبر موږ مخکې ورکړی وي پیښې وي دی د هغې نه علاوه چې دی موږ به دې کې یو ایمیل چې دی آی ڈی هم دلته څه کولی شو انټر کولی شو او سره ایڈریس چې دی هغه هم انټر کولی شو دغه شان اپډیټ ایڈریس کې موږ سره چې کله کلک کو نو هغه کې پروبینس وغیرہ دا مکمل ډیټیل چې دی دا هم سره غواړي او د دې علاوه ایټ پیمنټ میتھڈ چې دی نو دا موږ تاسو زی پی ایس باندې هم کولی شئ په جیس کیش هم کولی شئ برابر زی پی ایس سلیکټ کړئ او لاندې به چې دی خپل زی پی ایس موبایل نمبر چې کوم باندې تاسو اکاؤنٹ ته هغه به ورکوئ نو دا به څه شي ویریفای شي تاسو ته به او ټی پی راشي ون ټایم پاسورډ او ستاسو کم دغه چې دی ایزی پی ایس اکاؤنٹ یعنی هغه به دې سره څه شي لنک شي نو که بیا چېرته تاسو دین ارننګ کوئ یا ارننګ چې دی روپۍ تاسو ته راځي نو هغه به تاسو سره راځي دغه ایزی پی ایس اکاؤنٹ ته ډېر په اسانه سره راتلی شي نو دا د مرکز ای باره کې شارټ ویډیو د نور ویډیو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ والسلام.